ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا وأيضا قال الله تعالى وتبارك إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا وأيضا قال الله تعالى وتبارك وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بلغوا عني ولو آية وأيضا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الدين النصيحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پشوق باندی و اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم صلی و سلم علی النبی الامین اللہم صلی و سلم علی النبی الامین اللہم صلی و سلم علی النبی الامین واجب القدر
زما ډیرو محترم او معززو او زما د اهل سنت والجماعه د عقیدې مسلمانانو ورونو ملمنو خاص کر زمونږه په دویمه جمعه باندې بیا هغه درانه او معزز میلمانه سره د والد محترم تشریف آوری کړې ده. ورسره زمونږه بیا دویم کې لري علاقه هغه د درې غیرتمند پښتانه په قرآن او سنت عاشقان او دغه رنګې د متنو او د بډبیرې د بادر کلي سربن بازې میلمانه او د دې علاقې غیرتمند د جمعې خطبې ته هر جمعه تکلیف برداشت کوونکو عوام او خواصو تاسې په مونږ ډېر لوی احسان دی. بیا په ما باندې د خپل شیخ او د استاد محترم د ډېر عمر خاون چې تقریبا 47 سال چا په زبان باندې قال الله او قال الرسول بار بار درس کړی اغا شیخ و مرشدی اغم تشریف فرما دی. ما مخکې جمعه باندې وعده کړی و چې انشاءالله د طائف واقعه به د خپلو معلوماتو مطابق انشاءالله تاسې ته وړاندې کوم. آیات مبارکه ما تقریبا د هغې خلقو د عقیدې سره موافق چا چې د رسول الله دعوت ته رکاوټ پیدا کولو هغه صرف او صرف مینس کی مسله دا وه چې الله واحد لا شریک هغوی نه منلو. د خدای سره په ذات کې د الله سره په علم کې د الله سره په تصرف کې نور شریکان منل. انبیاء کرام هر نبی چې دور باندې ښکاره شوی نو قوم ته دې خبرې دعوت ورکړې چې واعبدوا الله ولا تشرکوا به شیئا، د یو خدای عبادت کوي او د الله سره شریک م پیدا کوي. هر نبی چې دا خبره کړي نو قوم ورسره اتفاق نه دی کړی، بلکې قوم ورته وخت نوح علیه السلام کې ورته وایي ل ان لم تنتهي لارجمنک، که ته زمونږه د دې عقیدې د دعوت نه منې نشې نو مونږ به تا په کاڼو کې سنسار کو. کله یې ورته ویل ته لیونۍ، کله به یې ورته ویل په تا سحر شوی. دا خبره موسی علیه السلام تم شوی، دا خبره هود علیه السلام تم شوی، دا خبره صالح علیه السلام تم شوی، دا خبره یونس علیه الصلات والسلام تم شوی، او دا خبره ابراهیم خلیل الله تم شوی. وهجرنی، هجرت وکا زمونږ نه لاړ شه ل ان لم تنتهي لارجمنک وهجرنی. ګورې که ته د دې خبرې نه منه نه شوې په هجرت به دې مجبور کو، منه به دې کو، په کاڼو به دې سنسار کو. دور دور سره هر نبی چې کله دا خبر کړی ده نو هغې ته چام داسې نه دی ویلي چې بس درغلو او ام وانلې. مونږ و تاسې ته اوس خفه کېږئ به نه، تا د دنیا ماشنګرې نه دي. مونږ دا څو ورځې وړاندې جوړ کړو 2600 روپۍ تقریبا په دې جنریټر مونږ ولګولې. دا اوس قسمت خبره تیل نډک ګیس ورته شته ار سشته او بس چې نه لګي دا خدای زمونږ امتحان اخلي چې ورګه دا خلق بس کوي. تنګیږي خو به نه کنه، که تنګیږي نو ټیم خو زمونږ خپل لې بس به په یو نیم بجه مونږ کو خپل کار مو دی انشاء الله. ښه هم تاسې راځي درویشانو او انشاء الله دا مونږ ټیم بس تاسې په وجه را مخکې ګو تاسې تنګي خو زه ان شاء الله د دې ګرمۍ عوض به ان شاء الله مونږ تاسې ته په هغه ورځ میلو شي چې کله ټول خلق بربند ولاړ وي بیا به ان شاء الله الله ته دغه عمل وسیله کو ان شاء الله. خو همدا الله رب العالمین دی اول دا بجلی راولي مونږه دی الله پاک د دې حکومت
او چې د چا د بجلی دا اختیار دی الله دی پړه کې دره حمبتوي کې چې دا بجلی را پری دی د جمعې ورځ په کار دا دی چې زمونږ د قوم دی طرف ته ډېره توجه کولې د جمعې په ورځ باندې دوه ګنټو باندې په دې ملک باندې څه د بجلی شړق را پری وځي که دا جمعې مانځه دپاره را پری دی خو زه الله دې رحم وکړي څه وړه خشته پشته او څه مینت پته ناره څه قوم داسې قوم یو څه مشران داسې مشران یې کنه الله دې رحم وکړي الله دې پخپنګ وانی خپل د رحمت صادر را خور کی الله اسمان ستا دی خدای او فضا ستا دی الله خپل هوا را ورزی الله کریم قوم نه هیڅ هم نه کیږي او نه د حکومت نه سکیږي الله څه چې کیږي تا نه کیږي الله ته دا موسم خیسته کی خدایا دا فضا الله خیسته کی عزیزانو دا انبیاءو د تکالیف و مسله مونږ بار بار بیان کړی دا مونږ او تاسې د ښکلي پیغمبر جناب محمد رسول الله ان شاء الله گرمی در باندې اثر نه دے کړي بس پته او لګیدلا مینی سره به جواب راکې صلی الله علیه و آله و سلم محبب علیہ الصلات و سلام په ذات باندې دا درود ویو چې دا بیان کيم دا زړه او روح تازه شي ان شاء الله لونه خل گرمی کې کوي سرکونو باندې کانی مې دا کوي په د سند په هغه سختو گرمو کې سړی گاډی چلی گاډی ټیرو ته پنچر شي دوه ګنټې د هغې نه تاوي مړه مونږ او تاسو خو د الله کور کې ناست یو بر را باندې سوری دی مینې سره او محبت سره په جانان د درود جواب راکوي خا ان شاء الله العزیز عزیزانو د طائف واقعه دا په لسم نبوي کال باندې مخې ته راغله څنګه راغله یو ملګري ما ته ویل چې مولوي صاحب د دې نه وړاندې خو تا هغه مقدمه بیان نه کړه چې حضور علیه الصلاۃ والسلام په کم کال باندې د طائف واقعه کېدله دې ته کم کال ویلې ما ویل دې ته عام الحزن ویل د تکلیفونو کال د مصیبتونو کال او ورځ په ورځ باندې به یو په یو هفته کې یوه هفته کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام وزیر او مشیره او د مؤمنانو مور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نا دنیا نه تشریف آوری وکړه انا للہ و انا الیہ راجعون په یو افته دغه کې دننه د نبی علیہ السلام یو تر دی او هغه سره انتهایی معاونت په کولو د هغې نامه د ابو طالب صاحب چې د علی رضی اللہ تعالی عنہ پلار دی دنیا نه هغه هم لاړو خو د هغې تلل داسې و چې په نبی علیہ السلام باندې تکلیف ډبل شو یو خدا چې نبی علیہ الصلاۃ والسلام ورته ډېر ګرانو بل دا چې نبی علیہ السلام ته هم ګرانو نو ابو طالب صاحب چې کله وفات کېدو نبی علیہ السلام یې ټوله ورځ سرته تېره کړه ټوله ورځ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سرته ناست او علی رضی اللہ عنہ به بار بار تلو راتلو پلار باندې به راښکته شو ورته به ویل بابا جانا تا ته مخې ته څوک ناست دی هغه به ورته ویل بچیا زما دې په خدای قسم وي چې ما ته مخامخ چهره انور د جناب محمد رسول الله ځلیږي بچیا زما زړه بند دی زما زړه بند دی اړه ته چابې نه لګېدلې دي څه وکم پلاره زه څه وکم ته راته ووایا ابو طالب صاحب ورته وایي بچیا ځان په جناب رسول الله لوګې کوا محبوب در نه تکلیف د چانه ونه مومي بچیا چې دې څه وایي هغه مانا بابا تم اومنه ته ولې نه منې بیبې داسې مخ واړه ابی جهل او عبیده بن امیه دې دواړو ته خبر راغې چې د ابو طالب زن کدن دې ځان ورسوي عبیده بن امیه او سردار د قریشو ابی جهل لعین راغې نبی علیه الصلاۃ والسلام وقت دروازې آواز راغې علی تلار شو گورا بار سو گولار دی علی سے براغ بار ابی جہل دے عمر بن حشام دے او عبیدہ بن امیہ دے نبی علیہ السلام سر مبارک و سندل ہائی شیطان راغے ہائی ابلیس راغے نبی علیہ السلام والسلام ورتبیارا نزیشو کاکا غکی راتو ہوئے چھ لا الہ الا اللہ تفلیحو کامیاب بشی وکی راتو ہوئے
خیر دے ښکارې موایا. ابی جهل فوراً دا آواز اورید ورته وای، اے ابو طالبہ، سبا وے پورز د قیمت باندې د قریش زنانه او جنکو تا در پوری بخان دی چې د خپل پلار او د نیکی ملت پرې خودو. اغوی ورته راورسېدل، فوگی ورته لاس کې خود ورته وای، اخواشا اے محمد بن عبداللہ، دا زمون سردار دے، مونږ ته پرېدا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډډی تشو، دا ابی جہل سترګې داسې داسې راوتې وې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته وای، کاکا غوکی راته وایا چې لا الہ الا اللہ. بس ابی جہل ورته په مخ باندې لاس کې خود مخ ورته راتاو کو، وای د دې د وړاندې وایا په کم ملت باندې چې روانې د هغې ملت اظهار وکا. نو ابو طالب صاحب د خولې نه ووتل چې زه روان یم په ملت د عبدالمطلب، په ملت د رسول الله نظم. بس دې دوران کې روح ته لاړو، ختم شو. پیغمبر علیہ السلام بار راغی، ونه وه، هغې ته کېناستو. علی رضی اللہ تعالی عنہ ته پته ولګېدا، خوږې وتلاس کې خود ورته وې، اے د الله حبیبا خفکی گمان، د ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام خبر تا ته یاد ده، اے زما محبوبا خفکی گمان. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل، اے علی، ما سره ډیر مینوا، ډیر معاونت زما کړو، لیکن نن په داسې دین باندې لاړو چې ټول هغه خدمت ورته فائدہ اونه رسولا. امام زرقانی او روایت را نقل کړی د عباس رضی الله عنه، عباس سے وزری نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وای، وراره وای، وای ګوره، ستا سره زما د تر مینی، زما د رور مینی، ستا تا دا سره مینه وا، تعاون او سفیدې ور ورسېدله. نبی علیہ السلام ورته وای، او کاکا، ستا رور ته زما د مینې نه فایده رسېدلې. وای هغه څرنګه؟ وای هغه دا چې هغه زه په غېږ کې ګرځولی، زه به ځان سره سملولم، زه به ځان سره ګرځولم، اے زما تره ووره، زما د بدن دا فایده ور رسېدلې ده چې اوس ستا د رور ټول بدن هغه د اور نه بچ دی، خو تلی ما سره نه ولګېدلی، تر لاندې اور بلیږي او د هغې نه ټول بدن سوځېږي، ورنه زما د صحبتونو ورته فایده رسېدلې ده. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک دو حالاتو سره مخامخ شو، یو خو یې تره لاړو، درې ورځې بعد یې بیبي وفات شوه. نبی علیه الصلوۃ والسلام د دومره دکھ او تکلیف ورسېدو چې مکه کې بیا داسې څوک پاتې نه شو چې هغه ته د دین دعوت ورکړي او یا ورله تسلی ورکړي. نبی علیه الصلوۃ والسلام صحابه و بعض مرګرو سره مشوره وکړه چې داسې چل به وکم چې که ستاسې خوښه وي نو دا د دعوت ډولۍ او تحفه به موږ او تاسې دغه ته یوسو، بنو ثقیف قبیلې ته به یوسو، طائف والا وتا ډیره ښه ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ځان سره زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ واغستلو، دا د نبی علیہ السلام متبنا دی، دیتے زوی ویلے ہو، پس زوی باندې نیولے ہو. دا زید رضی اللہ تعالی عنہ د سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم سرا د مکین اوتل، چې د مکین اوتل نو خلقو ورپسې چغې والی ماشومانو مکه کې د ستوره وکړه چې لا اوس طائف ته روانې. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د زید سرا طائف ته روان شو، طائف ته ایسا مزل کولو، ما نوره واقعه بیان کړې وه، نن دې ترازو چې مسعود او خبیب او یو کس دی سره بل دا درې غټ سرداران دي، دې سردارانو ته نبی علیہ السلام ډایرک لاړو، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغوی سره کېناستو. عربو کې یو دستور او طریقه دا و چې د میلمه ته به اکرام کولو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې ورغې ورسره کېناستو، هغوی د خپل چې کوم روایت و هغه طعام ورته برابر کو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وته فرمایل، زه تاسې سره مونږ پښتانه یو خبره کوو چې مونږه تا سره خپل درستخان او لوښی شریکو، زه تاسې ته راغلی
اے بنو ثقیف قبیلے تاسو ډیر خ معتبر خلق دې قبیلے کې دې قوم کې تاسو ته ډیر زیات عزت او شهرت حاصل لې ما هم یو مقصد راوړې تاسو ته غواړم چې زه خپل اراده تاسو لخکارا کم سرداری کونین جناب محمد رسول اللہ حضور علیہ الصلات والسلام مبارک میں تو فرمائی غالم چتا سی تا خپل اراده ښکار کما اغي ورته فرمایل ډیر خدا وا اور توي زما تعرفو انا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب اے قوما زمانہ مد محمد د پلار نامه مد عبد الله دیکھ نام امید عبد المطلب تاسی تمیو درخواست راوڑے اغی ورطو آئیو آیا سوے سمنگ نواری ورطو ایدادر نوارما یا ایوہ الناس اے بنو سقیف آلاؤ اے طائف والاو اے ددی غرونو والاو اے ددی خیست خاری والاو ستاسی خار اللہ آباد کرے دے تاسی باندے اللہ ٹیم پٹیم بارانو نا او رئی تاسی باندے اللہ پاک ٹیم پٹیم بانی فسدو نرازر غنائی دا اللہ رب العالمین دا رضا دا پارا ما در تے او کلمہ راوڑے دا اگا کلمہ دا دا ٹولو ایچی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگے اوبل تداسی اولی دلو لمبی ورتس مسعود جواب ورکی داداغی مشرور دے مشر سردار دے ورتوی اے نو جوانا من خطاب اندر د شریفان و خلق و اعتماد وکړلو ستا راتلل ډیر مزیدارو ستا خبر ډیری مزیدارې ستا دیدن زمونږ د پارا مزیدارو مونږ داسې خسته سړې لیدلې نو لیکن ستا دخلی نه داسې عجیب خبر را وتلا چې دا زمونږ د شان سره د اورېدو مناسب نه ده. نبی علیہ الصلات والسلام دویم ته مخ واړولو چې دا هم د لوی قبیلې سردار دی ورته وای اے رورا ما درته یو کلمه راوړې ده هغه کلمه دا ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله. هغه ورته وی زما دی په خدای قسم وی چې ما داسې کلام اوس پورې د اخ انسان نه نه دی اورېدلی دا د هغې خلقو په ژبو باندې راځي چې زمونږ په قوم قبیله کې هغې ته مونږ بې وقوفه انسان ویو فلهذا زمونږ د مجلس نه پاسا درېیم ته مخ را واړولو ورته وی اے دخده بنده ما خپل قوم قبیلی زما یوسکړی ما زد مکی خلقو اون من لما زد مکی خلقو اون من لما تاسی تراغ لما اگر توی خبر دادا کترشتے پیغمبرے او ستا سر خبر ستا اون من ما نخده برابان عذاب راولی کترشتے پیغمبر نئی نزد دا سلے ونو سر خبر کول نغوار ما اللہ آیا زمباللہ زد لے ونی پیغمبر علیہ الصلات والسلام اسمان تگوری کلچ دی خلقنا پا مجلس کی نا امید شلو زید بن حارث تے اشارہ اکڑلا ورتوے اے بچوڑیا اے زید بن حارثا زچ روان شو من خودی تا پڑیر ارزو تمنا رالو دیر علو یمینوا من خوال دوی با من سر ایمان روڑی زید بن حارث دلاسو نیولو سرداری کونین باندے تاب ویل قدم کی غرون پراتی دی زگچی نبی چا تا دعوت ور کی او پچاک انقلاب رانشی نبی تا پدغی بانلو یا صدم رسیگی پیغمبر علیہ السلام و سلام چروانی دلو اے بنو سقیف قبیلی ووری دو خدے نو یریگی دا اللہ وحدانیت امانی دا اللہ جل جلالو وحدانیت تغار کی دی اغیور توی شاب روانے گا
کلا چیداد حضور علیہ الصلات والسلام اغي قام مشران تشاشلا اغي مشران الکان تواز کللو اے ما شمانو دا مخا مخ دوار علی ونی پکانو باندیو لئی سرداری کونین میں آواز و اوریدلا د حضور علیہ الصلات والسلام پر ذات اقدس باندے د کانو باران شروع شلو اے زیدا ولی دا خلق منگ پا کانو باندی ولی اے زیدا دا خلق پا کانو باندی منگ ولی ولی زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سرداری کونین شاہ طرف تا ادرے دلو حضور علیہ الصلات والسلام توی تروانو سا ہر یو کانے چرازی زید ور تا دوار اللہ سنا او سی نوڑان دی کی زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکانو باندے ہو لگی دلو حضور علیہ الصلات والسلام بانی دا کانو باران لگ سپک شلو اگی خیل دار آگے چگنی کانی ادرے دلو شاتے چی اولی دلو دا زید رضی اللہ تعالی عنہ پچہرے انور باندی دا وینو باران روان دے زید نے اگی گچا پی رکڑا ورتوی اے زید بن حارثان پتا باندی دکانو باران دے زدی بچکڑ ما زاندی ور توڑان دی کو وی فرمائل فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ کاش چیز ما سل بدن نوے او نن پتا باندی سلوار ما غڑو لے وے سلوار پتا باندی غڑی دلی وے محبوبا ما چی سمر وستے دی دوران کے زید رضی اللہ عنہ نبی علیہ الصلات والسلام زان ترانے دیکھو اور تو یا رسول اللہ ما پریدا گزارو نکی کی ظالمان نبی علیہ الصلات والسلام مبارک چی زان نجدا کو زید بن حارث دی خواہ اولی دل یو تیس کانے خندین را روان دے زخمی کانے را روان دے زید رضی اللہ عنہ ور تلا سنت داس دوار اونی وال قسم پخدے دا زید پا دی ورغمی کی دا کانے داسی ورغے لکا گولی چی پا بدن کی ننوزی زید رضی اللہ عنہ چی اولی دل کانے پا دی که دنن ون خطلو وی فرمائل الحمدللہ نبی علیہ السلام و سلام وردوی ولی زیدہ وی یا رسول اللہ الحمدللہ کو رز قیمت راشی زب اللہ تا ادری گمان چی یا اللہ زما دی لاست اگوران اللہ جل جلالہ با افرمائی اے زیدان دا پتا کی سڑا صد پارا جوڑا دان ستا پلاس کی دا دمرا زخم صد پارا جوڑ دے زبور تا افرمائی مان اے زمارا بان دا پا محبت دا جناب رسول اللہ کی جوڑ شوئے دے پیغمبر علیہ السلام ورطا کانے دی خواکو او پا دی وطا لاسو اہلو او ورطا ویلی زیدہ کہ کلم تالا شپکی کمزے کی تیرے رات للا نو دی اللہ سبانی دا سی کوا او اللہ سبانی دا سی تیری تیری سے تالا با اللہ تیرے رنا کئی زید رضی اللہ عنہ ما یوزلی شپاو پا قصدن را اوہ تلما شپاو قصدن را اوہ تلم دو کورنا ماویل تو اوڑے گا زما آقا و مولا زما محبوب زما خکولی پیغمبر ما تیو خبر کرے دا وی ما سر پا دی دوران کی زما یو کلک مرگرے و دا جون وی زدا سی تیارو وی چی دا سی روان دی لارم چی خمی دا یقین را گی چی چار چا پیر تیار دا وی ما نا گہانا پا دی لاس بانی دا بل لاس راخ کلو او وی دا سمی اونی ول وی چی پڑک شو ما تا مکمل فیضا او ٹول میدان سپین پڑک شو رنا را تا جوڑا شد مرگری میرا تا ویلی زیدا تا سر رنا وو منگتا دی زان نخودلو پتیارے کے دی پتین دکونو باندی خوک را خوک لو وی ما ورطویلی دارانا زمانہ دا دارانا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحبت رانا دا عزیزانو پیغمبر علیہ السلام زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ تویل زیدہ دا مخامخ باغ چی دے دا تا تا معلوم دے دا چا باغ دے نا اگر ورطویلی یا رسول اللہ دا دا عطبہ بینی شیعہ شیبہ بین ربیع دادا ہوئی باغ دے ورطے او فرمائی لنازا دا زمان دا قوم قبیلے باغ دے او دیونی سوری تا بکینو ان قریب باغ کی بمسوک پرینی دی بار بکینو ورطا عزیزان نبی علیہ السلام مبارک دا زید بن حارث سرا
د باغ دی اونی سوري لاندې کې ناستو مخامخ د باغ په یو ځای کې د ناستې ځای او په هغې باندې عتبه او شیبه دواړه ناستې. دا دواړه رونه دي، دا د ربیع زامن دي، دا دواړه بیا په بدر کې مردار شوي دي. ښه، دا دواړه عتبه او شیبه دا دواړه بره ناست دي. خپل غلام یې دی، هغه ته وایي اے عداس، عداس دی خوا راشه. د غلام نامه یې وه عداس، دی خوا راشه. عداس راغی، ورته وایي اے غلام لاړ شه. هغه دوه کسان په وینو سره ناست دي. یو ماته معلومیږي دا چې دا یو د عبدالله صاحب زوی دی او دا بل د دې متبنا دی. اے بچی لاړ شه، او دا انګور ورته ویسا، ورته وی دا اخرا. عداس انګور لاس کې نیولې دي، دا دواړه ناست دي. زید رضی اللہ تعالی عنہ د جناب رسول اللہ ونی پاکی عداس ورته راغی، ورته وی اے مسافرو، پتا سے باندی دا ونی ولی را روانی دی، تاسی دومره تکلیف سره ولی مخامخ شلی. هغی ورته وفرمایی دا منگه چیرته تلیو میلمانو. هغی قوم را ته عزت راکو، دا د هغی قوم عزت ته مونږ ته چی راکو. هغه ورته وایي ښه، دا انګور والی، دا انګور زما مالک را کړل چې دې باندې وخت تیر کړي، دا وخورئ، تاسې له تکلیف رسیدلی دی. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وایي ډېره ښه ده، اے غلامه، که دې په خپل اختیار را وړي دا پردی باغ دی، مونږ د پردي باغ انګور نه خورو. هغه ورته وایي دا مخامخ ناست دی. وایي څوک دی؟ وایي یو عتبه دی، بل شیبه دی، دواړه مخامخ ناست دي. هغې دا انګور را کړل. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وایي ډېره ښه ده، چې کله انګور ورته مخې ته کېښودل. البدایه والنهایه، علامه ابن کثیر رحمت الله علیه دریم جلد کې لیکلی دي، دریم جلد البدایه والنهایه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته لاس یې وړلو، وی فرمایل بسم الله الرحمن الرحیم. عداس ورته ولیدل، ورته وایي اے د خدای بنده، ما خو په دې ښار کې په دې کلي کې داسې الفاظ نه دي اورېدلي، دا خو عجیبه الفاظ دي. نبی علیہ السلام ته تپوس کوي اے عداس، ته د کوم ښار اوسېدونکی؟ هغې ورته وفرمایل زه د نینوا اوسېدونکی ما. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل ته د هغې ښار اوسېدونکی په کوم ښار کې چې یونس بن نون علیه الصلاة والسلام، یونس علیه الصلاة والسلام چې کوم ښار کې پیدا دی، ته د هغې ښار اوسېدونکی؟ عداس ورته وایي ته یونس علیه السلام څه پیژنې؟ نبی علیه السلام ورته وایي هغه زما ورور صالح نبی دی، او زم پیغمبر ما، زم سیما، زم پیغمبر ما. یونس علیه الصلاة والسلام هم پیغمبر دی، ته د نینوا ښار موصل عراق اوسېدونکی وایي آو. او وایي ته په کوم مذهب باندې؟ هغې ورته ویلې عداس وایي زه خو په عیسایي مذهب باندې ما. نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویلې ښه، ستا د کلي پیغمبر هغه زما ورور دی، یونس بن متا علیه الصلاة والسلام زما ورور دی. عداس رضی الله تعالی عنه مبارک، اے حافظ عسقلانی، ابن حجر عسقلانی رحمت الله علیه لیکلی وایي فورا دی ورته څه وایي؟ عداس ورته څه وایي؟ اشهد انک رسول الله، زه گواهی ورکوم په دې باندې چې ته د الله رسولی، د الله په وحدانیت باندې اقرار کوم. الله واحد لا شریک دی. عزیزانو، کله چې دا الفاظ ویل پیغمبر علیه الصلاة والسلام ځان ته رانږدې کو، عداس رضی اللہ تعالی عنہ پاسی دلو، لمبے تندے د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخکل کرلو، بے نبی علیہ الصلاة والسلام لا سنے اخکل کرلو. وہ رئی دا چالی کلی جواب را کی البدایہ والنہایہ. امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وہ دا پیغمبر علیہ الصلاة والسلام لمبے تندے اخکل کو، بے لا سنے اخکل کرلو، او بیای د نبی علیه الصلاة والسلام خپې مبارک کل کړلی ټولو وایي الحمدلله. دا یاد ساتئ، عداس
رضی اللہ تعالی عنہ صحابی نے جواب را کی صحابی شو کو نشو پیغمبر علیہ الصلات والسلام تندے خکل کو خکل نکو لاسونه خکل کو خکل نکڑ پکار جی نبی علیہ السلام ورتے چھ نہ لاس بہ نہ خکل گرے اخواشا لاس بہ نہ خکل دا بدعت تے پیغمبر علیہ السلام ورتے چھ دا خپی مخ کول وزما دا بدعت تے لریشا شرک مکوا پیغمبر علیہ الصلات والسلام عداس رضی اللہ عنہ لاس کل کو بے خپی مبارک خکل کڑے پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک زان ترانے اس دیکھو عداس رضی اللہ عنہ مالکان اولیدلو چا اولیدل عتبا او شیبا چا اولیدل عتبا او شیبا لے خون ورنکو خا اغیزن ورت قتل عداس چکل راغے ورتو اے عداس دارات اوایا چمنگ در تویلی انگور ورت کی دا انگور دی ورت کی خود لو لگتیم با تا داغی تندے ولی خکل کرلو بید داغی لاسون ولی خکل کرل بید داغی خپی مبارکی ولی خکل کرلے تا تا پتنشتا چی اغز منگ دی دن خلاف دے عداس رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل زماد پر رب ذل جلال قسم ہوئی چی دا آخر الزمان پیغمبر دیں دا دین بعد بل پیغمبر نرازی عیسیٰ علیہ السلام دا دین زیر خلق تور کرے ورطوی اے عداسا دا خپلی خبر نوورا گنی من بتا سنگسار کو ورطوی اے عطبا و شیبا ستلی راغلی ندی غلامی دی پری خود شما باغ دی پرے خودے شما نوکری دی پرے خودے شما خو جناب رسول اللہ نپری دما دلوئے الحمدللہ ہر سپرے خودے شم خو جانان نشم پرے خودے مائی لاس کل کرے دا زڑنا مائی خپیخ کل کری دا زڑنا مائی تندے مبارک کل کرے دا زڑنا دلوئے الحمدللہ خدای من کے دا سے عشق راولے دا سے محبت اللہ راولے نن منگو تا سے دا سے دور کیوں دا سے دور ترانی سیوا دا اللہ سکول اول پا کی چارہ اس تھی دا اللہ سکول اول خو پا کی نشتا ورطوے آو دیبانی عطبہ و شیبہ غصہ شیو کن سب پی غصہ شیو عطبہ و شیبہ غصہ شیو عداس نبی علیہ السلام اللہ اوالا میں درکا پا البیدایا و النہایا درہیم جلد باندے بیسو گوری درم جلد ور باندې وګورئ طائف سفر کی واقعہ وګورئ نو راشی بیا در ته یو لاکھ روپیه درکو کینو بیا اعتراض مکو یا عزیزان ادب ځان کرا ولی کله چې د ادب صادر غون شو دعا م نه قبلېږي والله کې دعا قبلېږي ادب لاړو ختم شو پلار راشی زوی ورته نه مولې ولاړی والله کې سرګړ قدر بدلی چې دلاس نه وګورئ الله دې رحم وکړي مینی محبت نہ صحابہ و نہ یاد کی عزیزانو پیغمبر علیہ الصلات والسلام لاڑو پلا را روان دے دی زنہ ہمایو سلاڑو یو زیتہ اور سیدل نبی علیہ الصلات والسلام ال تا پڑا ہوا چولو آرام وکڑلو پیغمبر علیہ السلام سترگی ورغلی واپس چ سترگی اوگڑے دلی چ ویل دل برا ور باندے یو سورے دوریزی ولاڑ دے پیغمبر علیہ السلام چ اولی دل داوری سے کم زنا راغلا عجیبہ خوشبوئی تیرا اغلا فوراً نبی علیہ السلام رنگ مبارک متغیر شو جبرائیل علیہ السلام و سلام راغیں وے فرمائیل اے دا اللہ حبیبان دی غرط دی وریزی تو گورا درے ملائک راغلی دی ملک جبال راغلے دے دغرنو ملائک راغلے دا اسرافیل علیہ السلام راغلے دے میکائیل علیہ السلام راغلے دے عزرائیل علیہ السلام راغلے دے زخپل راغلے ایمان اے جبرائیل امینہ سنگ راغلے من خودی دا پارا راد اللہ رب العالمین فرمائی ما دخپل محبوب دا صبر خبر اور ادلی زما محبوب باندی تکلیف راغے لارشی زما محبوب تا او آیا ملائک دغرن رالل اے زما حبیبا کتا غواری زبد مکیو طائف والا غرن اخپلو کیو جنگو ما او پمینس کی بٹول خلق تباو برباد کما
نبی علیہ السلام ورتوی نا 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 اے جبرائیل امین اللہ تعالی عرشا ورتو آیا چھ اے زما ربا نن کد طائف خلق زما یسکلما عن قریب پدی کی با اللہ دا سی کسان پیدا کی اگوی با ایمان روڑی فلہذا زما یوس نیما نوح علیہ الصلوۃ والسلام مایوس شو ازاریو کو رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا خدای پزما کا بان یو کافر پرم دی خدا سے نہ مخا جبرائیل واپس لارشا ز دعا غوارم اللهم اهدی قومی فانهم لا یعلمون دا نہ پوی کی خدای دا قوم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے دوران کی قرآن لوستلو چنا گہان و کسانو د جنات و سرداران ڈلا پیراغلا منگ نہ پیریان ہم خدی پیریان چرالل پیغمبر علیہ السلام لگے دے قرآن تلاوت کی دا پیریان ادرے دل وہ کسانو جماعت تے یو بلتے دا سے اوری دل چلک دالا سرنگ قرآن دے دا خوڑیر عجیب خون کی دا خوڑیر خیستو لگی گی منگ باندے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا پتہ نشتا چہ ما تا جنات والا دل تا زما قرآن اوری پیغمبر علیہ السلام لگے دے تلاوت کی دین دام ثابت شوا چہ زان تا ناستی او سگ منزتا نئی والا تلاوت پزور کوا خا تلاوت بزور کوا او زان تا روانی زان تا ناستی ذکرم بزور کوا قرآن ذکر دے کنے دے جواب را کئی قرآن ذکر دے اللہ فرمائی دا بہترین ذکر دے اللہ دیتا ذکر ویلے قرآن تا اللہ بشرا ویلے قرآن تا اللہ رحمت ویلے قرآن تا اللہ زیر ویلے قرآن کریم شاہ ولی اللہ سے وہی تو قرآن کریم یو اتیا نمونہ دی سو نمونہ دی یو اتیا جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ وہی یو اتیا نمونہ دی پاگی کی یو نم دے ذکر قرآن سے دے ذکر دے نو قرآن چی لولی زانتا تیز باندے لولا گریا نرازی تلاوت کے ذکر کے پتی زبانی چالا مانزہ کی تکلیف نوی خواہ کچالا مانزہ کی تکلیف نو بے پتی زبانی ذکر مکوا تلاوت مکوا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی ورنہ دا زمان عقیدہ دا چی سمرہ کانی ستا ذکر اوری ستا سمرہ قرآن اوری دا پا قیمت کی سوئی دا با پتا باندے گواہی کئی پیغمبر علیہ السلام روانو حج تا او صحابو تے مخراوارا ولو اے صحابو تلبیوائی یو صحابی لگے دے لبیک اللہم لبیک را سرے ہوئے منا لبیک اللہم لبیک چاچ را سرے ہوئے لو خدے دے را سرے حرم کیے اسے کی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک نبی علیہ السلام ورتوی نا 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 تیزی وایا صحابی ورتوی یا رسول اللہ صد پارے تیزو ایما ورتوی اے دخدے بندہ دا کانی با پورز دا قیمت بانی گواہی کئی پتا باندی دا بڑی با پتا بانی گواہی کئی دا شگی با پتا بانی گواہی کئی نو تلبیہ ذکر دے کہ ذکر ندے نبی علیہ السلام ہوئی تیزی وایا معنی انیشتہ دا مانزہ تلاوت سک نہ کئی مونز نہ کئی نو کتیز ذکر کے خیر دے کتیز تلاوت کے خیر دے دا منعنہ دا وکا کل تان ریا رازی نو بے پروم مکا وزگا جی ریا دیر خطرناک شے دے گواری کتو گا جزان خلقو تا وخیم چلوی بزرگ دے ذکر کئی تلاوت کئی نو بیادر نمامیل خرابی گی نچی ستاو دا اللہ میں اس کے رابی تای در ایم پکی نئی یو تای یو دی اللہ دے بس نو عزیزانو نبی علیہ السلام قرآن لوستلو فلولا اللہ فرمائی اے پیغمبرہ چی کل تابانی منگ راوستلو یو جماعت جناتنا ستا قرآنی ووریدو اگوی فوراً ویلی قالو انسیتو خپلو تاویلی چپ شئی قرآن دے خپلو کہ اگوی خبری کولی مشر ورطا غصوشو چپ شئی قرآن دے قرآن مشرکانو بسویل چی کل با قرآن شروشو مشرکانو بالکانو تاویل لاسو نا پڑکوی دا لاس پڑکوی لی دا دا شیطان عمل دے گوری دا جلسو گیج دا لگے پڑکا پڑکا پڑکی خیج پیغمبر علیہ السلام بچے قرآن لستلو ابی جہل کسان برابر کڑی اولار شئی چی کل دی قرآن لولی کل دعوت ورقید دی دوران دی شور شغب جوڑا ہوئی پیغمبر علیہ السلام تا پیریان والار دی پیریانو تخپل مشر ہوئی چپ شئی پا آرام بانی ادری گئی زکر دا اللہ یو عجیب کلام لستلے شی دیر عجیب کلام دے قرآن ووری دلو پیریانو واپس لار رخپلے خپل سفر او خط ختم کو وی بس آگی پس نوزو واپس دو چی واپس را لخپل قوم راجم کو سوات ہوئی یا قومنا عجیب داعی اللہ اے قوم
مونږ یو عجیب قران اورېدلې داسې قران مو اورېدلې او منلې مو د ایمان مو پراوړې چې داسې قران د موسی علی السلام نه بعد په چا نه دی نازل شوی نو دینه معلومیږي دا چې دا د موسی علی السلام د دین والا داغه امتیانو تورات باندې ایمانو او مونږ خدا سي ایمان راوړو ستاسو څنګه خو خدا اے عزیزانو طائف ته لاړو طائف کې یو قسم ایمان را نوړو پلاره کې عداس ایمان راوړو چې د نبی علیہ السلام ته اس امید نو او بیا چې کوم دی بیا په صفیان زه کې د پیغمبر علیہ السلام سره په صلحاو جناتو ایمان راوړو ټول وی الحمدلله زید رضی الله عنه ورته راتاو شو ورته یا رسول الله اوس بس کو مونږ خو مکی ترالو ما او تا خو مکی ته پریدی نا بیت الله تم نه پریدی یا رسول الله کم خوابزو نبی علیہ السلام ورته وی اے زیدا الله به زما استا امداد کی سرداری کونین صلی الله علیه وسلم اخنس ته جواب لی گلو اے اخنسا ته د قریشو سردارې مونږ درځو مونږ ته مکه کې امن و امان راکا اخنس ورته جواب را اولے گلو ورته اے محمد ابن عبد الله زمون کلی ته مرازا بے سہیل بن عمر ته جواب لی گلو سہیل بن عمر دام دی او قبیلی سردار دی ورته اے سہیل بن عمر من بستا کلی له درشو من مکی ته پرې نه درځو صرف طواف کو سہیل بن عمر ورته جواب را اولے گلو من د قوم مقابله کوله نشو فلهذا مکی تمرازا نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ډیر خپشو اے زیدا مطعم بن عدی ته جواب لے گما مطعم بن عدی ډیر د شریف النسب خاون دی داغی سره زامن شتا داغی سره قوم قبیله شتا مطعم بن عدی ته خطر اولے گلو ورته اے مطعم بن عدی من مکی ترازو صرف طواف د بیت الله نه کو بے واپس پلکور تزو من ته مکی ته دخول اجازه راکا مطعم بن عدی ورته ویلار شان ورته وایا اے محمد ابن عبد الله مال دی امن و امان منظور دے راز مکی تراشا سلور زامن ته اول اے زامنو یو یو دو دو توری راوالی زغری واچوی او د مکی په اړ یو دروازه کې ادری گئی محمد ابن عبدالله را روان دی و بچو و ورئی چې تر سو ستاسی بدن ټوټه ټوټه شوی نوی چې پیغمبر لا چا توره اون رسیږي سلور واړه کسان په دروازو باندې ادری دلا ابو سفیان ورته راغی ورته وی اے مطعم بن عادی دادی څنګه چلو کړلو تا خود ټولی مکی سره د مقابلی لنګ تړلې دی ورته وی اے ابو سفیان لاړ شان زما وینه کې ګرم واله دی ما ګوره ایمان نه دی راوړې لیکن پیغمبر چاتم نه پرې دما مطعم بن عادی ولاړ وی خپل په اسبان دی سور دی باب السلام ته مخامخ لاړو او جناب رسول الله د غار حیران را روان دی مطعم بن عادی مخ تلاړو چې ویری دل د سرداری کونه ټول بدن پوینو باندې رنگ رنگ دی ورته و اے محمد ابن عبد الله دا ولی غرن غرزی دلی زید بن حارس ورته راغی ورته و اے مطعم کده جناب رسول الله شادی اولی دلا زما دی پخوی پزاد قسم می روٹی بخوندر نکی زما دی جانان بدن دی طائف دی خلقو نا جال جال را آگے مطعم بن عادی ورتویل زدرتے و درخواست کو ما زکور تا زما او کورانی غوڑی در تروڑ ما آگے باندے آگے با اس کی پیغمبر علیہ السلام و سلام ورتوینا نانا بس اجازہ را کان ما دی حرم نبار ورزی اس پی تیری کڑلے چ بیت اللہ تلار شما پیغمبر علیہ الصلات والسلام تو ایرازا ار یو بچے پ دروازه ولار دے اتورے داسی خوشی نیولی دی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک نا مطعم بن عادی وڑان دے دے باب السلام باند جناب رسول اللہ تارک نہ نوتلو حجر اسود تورغے
او دوال اللہ سنا مبارکی پکی خودل او ویل بسم اللہ اللہ اکبر حجر اسد مبارکی خکل کلل تواف اکڑل دورکات منزی ادا کو مطعم بن عادی تراغ نبی علیہ السلام ورتوی اے مطعم بن عادی نور دی پو دشمن ای باندے نارو مززما داغی سرگی ڈکیوی ورتوی اے دا اللہ پیغمبرہ کما نم کدی نما نما لیکن دا بلچا گزار در باندے نما نما پل خوخ پوری انتظارو کا بس نبی علیہ السلام ورتوی نززم بس لارو پیغمبر علیہ السلام کورتا او دو کورنا بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا مبارک دخپل بدن وینی پاک اکڑلے پیغمبر علیہ السلام و سلام وی چکل دو بدر غزار آغلا نبی علیہ السلام و سلام خو بدر کیو یادی عداس او دو مطعم خبر در تک کمرونو یاد ساتی گو رئی ما چاہتا زمی مرگورو تاویم چی عالم عالم وی اغا بدر چای احسان نئی رئی عالم چی عالم وی او دی زان لد نبی وارس وی دا با احسان نئی رئی گو رئی خواہ کلگوی کڑیر وی کلگوی او کڑیر وی او چی نبی وارس زانتا وی احسان بای دی زانتا تاسم دا چای احسان مئی روی چی دا انسان احسان دا ہیر کو بے دا خودے با مہیرے بس دا سمو وی چی زمانا چل والی مو سر ہو چا خودے سر با چل والو کی اے عداس رضی اللہ عنہ دا خو مکہ کی پاتشو سو کال بعد بدر غزار اغلا عطبہ او شیبہ سر خدا اسم نو کر دے دی دوال روانو دا عداس ور تراغے کلکی دخپونہ ونی ولو عطبہ او شیبہ کلکی ونی ولو مزی پریدالکا منبانی سکے دی ورطا پجڑاشو ورطاوی اے عداس والی جارے ورطاوی جارم پا دی باندی چتا سی زید قتل تروانی ای واللہ العظیم کا واپس دوال جوڑ راشی اورتوی اے عداسا ووردا خبر مکوا ننگ با دا پیغمبر لاس کی سر روڑو ننگ با دا پیغمبر سر پخ پل لاس کی نیولیوی نیزہ کی بمور کریوی او پا مکی غرنو براوانو ورتوی زمادی پر رب زلجلال قسموی تاسی داسی زیتا نزی مگر خپل قبر تزان رسول غاری عداس رضی اللہ عنہ ورتوی عطبہ شیبہ دا شیبہ یوزوی دے عاس نامی دا دا عاس راغے دا غطوی عداس توی جاری والی و ایجارم بنا دوار سرداران ممری مرک تروان دی اور توی نا قریش قسم خوڑلے چی دا پیغمبر جماعت بختمی و پیغمبر تا اللہ قسم خوڑلے چی زبستا امداد کو ما عداس رضی اللہ عنہ ایمان جوڑ دے گو ریخا یو صحبت پیغمبر علیہ السلام سر شوے پا میرے ورطا انگور کی خودل ایمانی پزڑکی داسی زینی ولے چید دشمن پا کور کی پخپل مولا و محبوب تا دعا گانی غواری چکل عطبہ و شیبہ مردار شو بید بدر نبی علیہ السلام خلق بوتلل قیدین بوتلل نبی علیہ السلام ادرے دلو البدایہ والنہایہ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ دا روایت را نقل کرے فرمائی وی نبی علیہ السلام یل چہائی کنن مطعم بن عادی جو اندیوے سوگوے مطعم بن عادی چاچ مکی تراؤستے ہو یاد مشی خبرم یاد دا چاچ مکی تراؤستے ہو وی زمادی پر رب زلجلال قسم بھی کنن مطعم بن عادی جو اندیوے نزمادی پر رب زلجلال قسم بھی چاگا ما تاویل جلال دا کندو والا خلق پریدا ما با دا طول ازاد کرے وے چاور تاویل چاگا سنگا وی ما سر آگا احسان کرے ہو زی مکی تا داخل کروم ما بنن داغ پا خلبانی دا طول قیدین بغیر شرط او بغیر قید پری خودلوی نو دا خبر بلا ثابت شوا چی دا چا احسان حیرولو ندی پا کار چا دا سر احسانو کو نبی ور سر پا دوکا مزا پا صداقت ور سر لارشا چلول ور سر مکوا بازی وقت کی ستا یو سڑے پڑکی دیر محبوب ساتی لکی تا تا مین ساتی ستا عزت ساتی لیکن تا بازی وقت کی دنیا نا متاثر شی اگر ہر سہیر کی بیدر نا اللہ پاک خپل امداد والی بیدر زلت جامی دروا گندی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی ما تا اللہ حکم کرے چی زما دا بندد سر احسانو کو احسان بے نئی رے اللہ دی منگو تاصل دے یو بل سرا دے احسان توفیق را نصیب کی انشاءاللہ دے نبی علیہ السلام دے دین بعد بیا یو زمانہ را روانہ دا
ما تاسو ته ویلو ان شاء الله د واده مسله کوم د نبی علی السلام د ودونو سلسله روانه دا و معجزات و واقعات را روان دي ان شاء الله د سیرت موضوع باندې پریدو نن زمونږه مدرسې ته زما سمرګری دی غوي د 400 نه سره د خپل والد محترم تشریف آوري کړی دا او سره غوي تم دعاګانې غواړو زما سمرګری ان شاء الله غوي نن اخیری جمعې مونږه دوبۍ ته روان دي په ډیره مینه او محبت راغلي غوي له دعا غواړو دا اخیری ورځ اکثر د مسافر کور کې تیرې لیکن داسې نیکان خلق غوي مونږ فقیرانو سره دا ورځ وقف کړه ګرمۍ ته ورکړه تکلیف ته ور کړه غویل به دعاګانې غواړو تاسو ټول ته به دعاګانې غواړو ان شاء الله او زاس اراده مو ده چې خدای پاک جل جلاله ما ته مرګری خبره کوله وې دا د طائف سفر په کم میش کې شوه خلک دې کنه موبایل باندې تبوسنه کوي ما ورته مال البدايه و النهايه لیکلې دي حضرت شیخ ناس ته چې دا په دغه میش کې شوه دا د اختر میش نه ده دا د شوال وې سورته وې شوال نو په دې میش کې پیغمبر علی السلام باندې ډیر تکلیفونه راغلي ښا نمنګ او تاسو ته دا پکار دي چې په دې میش کې د پیغمبر علی السلام دا غ دین د حفاظت لپاره مال ځان قربان کو چې د کوم دین د لپاره دا غ بدن نوینې توی شي موږ به دې قران حفاظت کو کنه جواب راکړي نه د قران حفاظت دې تنوې چې بس تر مینه به سره کو قران ته به حافظان جوړو عالمان به جوړو مدرسې به جوړو مدرسو ته به سہولتونه ورکو مدرسې د لپاره به داسې سوچ کو چې زمنګ دا جامعہ دا یو بین الاقوامی یونیورسٹی جوړ شي دنیا والا خلق راضی زنن ډیر په دې خوشاله زمنګ دا خیبر پختونخوا حکومت زمنګ دارالعلوم حقانیتا چې زمنګ د ټولو مدارس مور دا اغه ته سپند وقف کړو الله دې قبول او منظور کړي او غیر کفری هوادونه ملکونه غوم دې کې لګې دي قسم دې او زه او ګرجه جوړم او پاګې باندې سل کروڑ لګوم نو امریکا هم در سره تعاون کوي فرانس هم در سره کوي هر کافر ملک به در سره کوي خو چې نن اغه دارالعلوم حقانیت ته فند ورکړو نو په وزیر اعلی باندې اعتراضونه روان دي ما تاسو یو خبره کړې زه غواړم د چا سیاسي پاټو سره تعلق نه ساتم زما هر هغه پاټي پاټي دا چې د الله د دین یره پکې وي بس کنیشنل دی که پیپل دی که جمعیت دی که مسلم لیگ دی که تحریک دی انصاف دی او که هر بلا دا خو چې پاغه کې د الله یره وي د الله دین وي پکې زه دا غي مرګرم ان شاء الله دعا به ورته غواړو معاونت به کو نو عزیزانو که حکومت اغه ته فن منظور کو نو زن تاسو ته فن مطالبه کوم ځکه زم مدرسه په حکومت باندې دومره حق نه لري ځکه غټه غټه مدرسې دی هغه د پاکستان ز ازادي سره جوړه شوې ده نو دای په جشن ازادي کې دا پیسې اغه ته ومنل ان شاء الله نو تاسو به ان شاء الله د جشن ازادي په خوشحالي کې را روان اگست دی د مدرسې د پاره به ترتیب برابر او ان شاء الله خو همدا خابل ستاسو د دې چاندې نه بعد د مدرسې ته لګه سونه راغلی وه د درې نه زموږ مرګر رالیږلې وه او زما یو محبوب او ما ته ډېر زړه ته قریب چې د چا د وجې نه ما ته بیماری جوړه شوې ده قسم په خدای ما له د دماغو تکلیف جوړ شوی ده چا د هغې ملګري خو یقینا وایي ته زما زار زه د ستا زار هغې په خپله غربت کې مدرسې سره د سونې څه تعاون کړی هغې دپاره به مو ډېره دعا غواړو نو د هغې نه الحمدلله تقریبا څه درې نیمونه پیسې ور واوختلې درې نیم لکه روپونه چانده ور واوخته الحمدلله د سونې نو قرباني کول غواړي خو تاسو ته خبره معلومه ده چې مونږه تنخواګانې په دې ځکه ورکړې دي ټولو مرګرو ته پته ده چې کوم مرګري مونږ سره زکات تاون کوي هغوی ته مکمله پته ده چې زکات څومره راغلی نو مدرسې ځمکې خوړلې نو مونږ هغه پیسې تنخواګانو ته یې خود دي نو که تاسو د مدرسې د تعمیر دپاره یو بله قرباني وکړي انشاءالله یو هم وکړه نو ځمکه مو واغستله راځي 14 اگست نه وړاندې یو قرباني وکړو ان شاء الله داسې یو خلوص سره چې یا الله د پاکستان د ازادۍ په خوشحالۍ کې او د جناب رسول الله په دې میش کې چې هغه د اسلام د پاره وینه توی کړه د هغه قران د پاره کوم قران چې پیغمبر علی السلام موږ ته پسرو وینو د بدن را رسولې الله د هغه قران د بقا د پاره زه په دې مدرسه کې کوټه جوړول غواړم مولوی صاحب حساب وکړه د یوې کوټې باندې څومره سړی لګیږي په یو حال باندې څومره بورې سیمټ لګیږي داسې قرباني وکړي ان شاء الله داسې قرباني وکړي اے پیغمبره علیه السلام که زید بن حارث پتا باندې ځان داسې را ډولای کو نو یا رسول الله نن ستا د قران د بقا د پاره ستا د قران د درس د پاره یا الله زه د خپل کور نه یو کوټه الته کچه پرېدم او ستا په دې دینی درسګاه کې یو کوټه په خ جوړول غواړم په ایمان وای څومره لوی خیر دی خو خمو ده کنه نو ان شاء الله دا سه عزم کړي دا سه اراده مو کړي دا چې تاسو ټولو نه زما دا درخواست ترونو
چې داسې یو ترتیب برابر کوي. او ګوره هر یو شی قرباني غواړي، عزم غواړي. سل کسان چې ووایي چې استاد مونږه په ځان باندې سل کسان برابر شو چې استاد مونږه لس لس بورۍ منلې دي، نو سل کسان چې لس بورۍ ومني سورتونه جوړې شولې ووایي سو بورۍ جوړې شو، زر بورۍ جوړې شو. او لس لس بورۍ چې راجمع شي نو ټولې سو روپۍ برابرېږي. په پنځه سوه چې بورۍ شي نو پنځه زره روپۍ شي، پنځه زره او شپږ سوه باندې یو دیګ پخېږي. نو خوښه دې دا نه ده چې د پلار پسې دې قیامت پورې، مور پسې قیامت پورې، تا پسې قیامت پورې د دې لسو بورۍ سیمټو ثواب در رواني. د دې یو دیګ مونږ او تاسو چې پلار درېیم د مور درېیم شل شل دیګه پخو، پخو که نه پخو. نو رونو یو عزم کو، اراده کو. او تاسو دکه زما هم پته لګي نه، د مرګ داسې ټکنې ټکنې کېږي، ما ته هم داسې تاویږي را تاویږي، هسې نه چې مړ نه شم بیا په زړه ارمان پاتې نه شي. نو زموږ خو وشوه چې په دې مدرسه باندې م کار شروع کړم، نو دا مې یو ارمان دی. خیر دی، زه به کار شروع کړم، بیا بیا الله ته سپارو، الله بیا برابرې انشاءالله. نو زما خو یو اراده ده او بغیر د مشورې نه مې اعلان کړی، لس لس بورو دپاره سو کسان تیار دي، ودرېږي د خدای د رضا دپاره. بس نمونه را سره ولیکئ، لس بورۍ، لس لس بورۍ به اخلي انشاءالله. ادھرے گئی بتا سی بن کے نہیں کچھ مار مان دارے لس دا کسان بشمارو جسو کسان برابری کی دعا دری سلور پنجا شپا گوا تا نہن لس یولس دولس دیار لس سوالس پنجا لس پاڑا سولس اتلس نولس شل یوش دا یوش کسان برابر شو دا یوش کسان کینے نور کسان اچت چھ تاسے ماسا روس نمون لکھے انشاءاللہ نور کسان برشی آتا برارنا کی سوگ ولاری کسان اشمارے دلته کسان ادھر کی چکم کسان ناسے گوری رونو د گٹ یو ٹیم وی دانه چې ار وخت وی. الله دې جزای خیر درکې، همدا مرګره زموږ روان دي چې دا کم می خبر وکړه په سفر باندې، الله دې سفر بختور کړي ان شاء الله. ترایس کسان اور رسیدل، ترایس کسان داسې کسان نور اوچت شي کنه. خ پنځو بورو والا کسان اوچت شي، زی پنځو بورو والا ماشاء الله. پنځو بورو والا کسان دا خو یو کس اوچت شو، په یو کس کار نه کیږي، نور کسان هم اوچت شي ماشاء الله. ګورې دومره خواري موکړه، قرباني وکړي داسې ان شاء الله ماشاء الله ماشاء الله. دا چې کوم کسان مونږ سره ودرېدل، دته زما دا درخواست ان شاء الله دینه بعد با تاسو بیا مونږ سره نمونه ولیکئ او نمونه څه لیکئ. بس یې څه خبره ده، بس لار شه بورې داسې موټر راواچو دلته راوړئ، نوم لیکل ته څه ضرورت دی. بچې هر چا راوړل هلته وایي مولوی صاحب زما لس بورې راغلې، زما پنځه بورې راغلې. ان شاء الله العزیز دا کوم کسان چې ودرېدل دوی ته دی الله رب العالمین د دې د خپلو خزانو نه بدلی ور نصیب کړي. کومو کسانو چې په زړه کې اراده شته خو وسې نشته، د دې ټولو اراده شته، اراده مو شته، دا ټولو اراده ده، خلاصونه برکې. دعا خو به غواړو ان شاء الله مدرسې ته. ګوره یاد ساتي چې دعا وي او داسې تعاون وي نو مدرسې ان شاء الله جوړېږي. دا اوس تقریبا 23 کسان هغه د 10 بورو برابر شو. دا څو بورو شوې؟ ها 120 برابر شو، 220 او د نور سره پنځه کسان د نور برابر شو 245 ان شاء الله. بس خبره ختمه ده، دا به زموږ نور زنانه برابر ای. زموږ د هغه یو مطلب پښتنو کې وي، د شازلمونه پوره نشو او جامعې تا به د زنګړي خزي جوړوي نه. بس معلومی کی دا چې تاسو لکه کمزوري نه، دغه خو تکړه و. اوس کې چاوي ویلې چې دغه د لیډر را روان دی ټیپر بے ٹیپر تم چیو بان مشل ذرا لگاو او سیو مڑا پختو وطن دے نو پو زام بچا تے ٹھٹ نہ لاوے لگا خود دین پکار کے نہ بے من دا شیطان دا ہوئی پام کو پینزو بورئی او ہو لس بورئی دا بتے سے مٹ اخلی نو شیطان نے رات دوم رخشے تے رات جول کی او کو معاملے دے گناہ شنو بیا ارسل تیار نہ مڑا دزوی وعدے دے لگا ڈمان مرا ول پرے دا استاد جی مڑا ڈمان مرا ول او خادیرہ باندے اللہ را اس قسم دے گدا زڑی خزم بے سڑی هغوی هم بازار باندې شل شل زره لګی دین د پاره تعاون کوي. عزیزانو دام په خرا زیدا د اخرت سوداګانې دي زم بدر نظم. بس یقینا قسم دې زدا سي خوبونه ګورم چې معاملې ګل جانې غونده کېده زدا روانم نن دې که سبا دې خدا شی جوړ کړي زګه زدا سي خدای به زمانه ورته بعد خسړې پیدا کی خو چې زما ارمان پوره شي خبر خو همدا. اللهم صل وسلم على النبي الامين، اللهم صل وسلم على النبي الامين. دعا وکي الله العالمين خدای زموږ دا مدرسه او ټول دینی مدارس الله ته آباد کی. الہ العالمین خداوند متعال الله سرنګ چې دی جامعه کې چا زه اغسته، الله چا یو مر لا اغسته، چا دو مر لا اغسته، چا
لس فوٹ آغستی زما یو ورور پکې 313 فوٹ از مکه آغستی الله دی ورته ما ولدا پسمی نه وای ز پوی مال زم قربانی پویما کته پوی زم قربانی پویما یا الله چا چې صحابه او د بدر سره دومره مینه وا دی عادت سره مینه ده الله زمونږ د جامعه کې الله دا سې نیکان مخلصین مرګری الله تقبل کی کوم زنانه او چې الله دا غي سونه راغلی مدرسې ته په تعمیر کې اوس خرچ کیږي الله دا قبول او منظور کی الله کوم مرګرو چې اراده وکړلې الله چا چې د لسو اراده وکړي خدای په زړه کې د سلو بورو محبت واچي چا چې د پنځو کړي الله د لسو بورو واچي او چا چې نه ده کړي الله زړه کې د مدرسې فکر او درد او غم پیدا کی الہ العالمین خدای زمونږ د جامعه آباد کی الله دارالعلوم حقانیه دا کوړي مدرسه آباد کی الله ټول دینی مدارس آباد کی الہ العالمین را روان کال زمونږ سباله داخلي شروع کیږي الله نیکان طالبان راولي نیکان عوام راولي الله نیکان اراکین راولي خدای دې مدرسې ته چا څنګه ارادي کړي الله کدلته کړي بار ملکونو کې کړي الله د ټولو ارادي قبول او منظور کړي یو مرګري اراده کړي د خبره نخ کار کو پته برسو لګي ان شاء الله نو دعا وغواړي الہ العالمین هغه خپل اراده کې کامیاب کړي چې چا ورته دعوت ورکړي چا ور سره خبره کړي دا الله اغیر ورته او دا غیر مرګرو ته الله د خپل خزانو نه نعم البدل ورکي الله اجر عظیم ورکي الہ العالمین سوچ دې مدرسې د آبادی سوچ لري سوچ مون سره محبت کړي مون سره مینه کړي الله کاغه د هر زه دي الله هی کریم دا زمون یقین دی کنن زما د 400 اجي سب ادرې دلو دانه چګن دی الحمدلله په دې مدرسه کې سو مرلیم اغستې الله دې قبول کړي خلالي دلو کې خبر وا د نالي دلو مینه وا اغه دا اغه زنه په سپینه ګیره تقریبا د 100 سال پلار نن دا اوسه مدرسې ته الله دا سرونه چا غد دي دومره مدرسونه دي خورا تیریږي او زنګلی ته مين راوړي خدای د زنګلی په قوم کې مغیرت پیدا کی خدای د زنګلی قوم کې مغیرت پیدا کی یا الله اسه نه چې دا د روحاني ډولې ته نه بل څه وګو یې نسی ګوره دا پته لګی نه ګوره بعضی وخت چې سړی د خپل نعمت نه شکرې کوي ایسته ته نه خدای بل طرف ته بوزي نو یا الله زمنګ دا درمینی او د محبت او د عشق محمد صلی الله علیه وسلم دا د نبی علیه السلام د عشق دا ډولۍ او دا سنگار الله په زنګلی کې پاتې کی او الله دې قوم ته د خدمت توفیق ور نصیب کی الله مونږ ته دې ته خدمت را نصیب کی الله هی کریم کم مرګری چې دې مدرسې سره مینه کوي محبت کوي تعاون کوي مونږ سره جامعې سره زمونږ بچو سره الله دې د دنیا د سفر ټولې هغه تکالیف په خوشاله باندې بدل کی الہ العالمین باز مرګرو سجرګی دې دعای غوښتې د رب الکریم الله ټولې جرګی خیر او عافیت سره ته ورسه زمونږ پښتنو کې د قسم رواج دے بس کنا حق می قسم او که حق می قسم زمون جرګباس بل چل ورزینا بس قسم ته وڑان دکی نو قسم دی خدای پاک د چم په مینس کې نرا ولی زمون د بازی ورونو په مینس کې سم مساله ده دعا ورته غواړي د مدرسې انتهایی مخلصین دی قسم دی د شپې یو بجه کله موبایلو کی لس بجیو کی جامعی فکر دی ور سره الله سوچ د جامعی فکر کې مون سره مرګری دی خدای مون درنه دا وی خیر غواړو خیر ور نصیب کی الله برکتونه ور نصیب کی الله د هر شریر د شر نه وساتي الله دا قوم الله په دې مدرسه باندې آباد کی مدرسه په قوم باندې آباد کی یا الله کوم مرګری چې د لاس خو خدمت کوي الله بچی نیکان صالحان کی الله حج د بیت الله نصیب کی خدای کوم مرګری چې د مدرسه کې د لاس خو خدمت کوي الله په عرفات کې را سره ودره الله منا کې را سره ودره مزدلفه کې را سره ودره الہ العالمین سمره دوستان چراغلی الله د ټول راتل قبول او منظور کی الله کده چار سدیدی کده دریدی الله کده نور علاقو دی د دې نزدې علاقو دی الله د ټول دار اتل قبول او منظور کی اخر وخت مداکلی مناسب کی لا اله الا الله.